د قندوز د خار ډیر کم اوسیدونکو د غنی غنی په ځای کې لماسک او د سکشونه استفاده کوي. په عمومي ډول خلک د دغه وایروس له خپرېدو اندېښنه هم لري. د خار په غنه غونه کې یو شمیر دکانداران او عام خلک چې له زیاتو خلکو سره په تماس کې دي د ځان ساتنه کوي، خو اوس هم اکثر خلک د پخوا په څیر مخ په مخ روغبړ کوي. له کابل څخه قندوز ته راغلی یو تن مسافر په دغه ولایت کې د خلکو د اندېښنو په اړه داسې وایي: اساسي ستونزه دا ده چې خلک په دې نه پوهېږي چې څنګه ځان وساتي. تاسې د دې قندوز د کار مرکزي چوک د نږدې سیمه ده، په شلو کې د یو نفر په باندې ماسک هم لګېدی. قندوز ته له ایران څخه هم هغه خلک بیرته را روان دي چې د کار لپاره تللي وو، خو په ښار کې یو شمیر ځوانان د کرونا له وایروس څخه د ځان ساتنې هڅه کوي. ایم ماسک پوښیدم خاطر مرض کرونا، وای د سکه هم پوښیدم که کس پرسونی کینه مثلا دغه مرض نه شوه. قندوز کې اوس ډیر زیات یاره ده، خلک د ایران ناراضي ده چې ټول لارو باندې راکړه، د نورو ولایتونو د ترانسپورت چې کوم دی آزاد دی، خو هیڅ پابندی نه نشته. د حکومت هم داسې یو ویره وي، بشپړ روسانو خپل ځان خیال ساتو سکین خپله کړی ده. ډاکټران وایي چې عام خلک باید د کرونا وایروس د مخنیوي په خاطر له ځینو کلتوري عادتونو څخه تیر شي، او خلک باید په دغه چاره خفه نشي. دغه کلتوري شیان نور پریدي، مثلا لکه ستړي مشکلات ورکول دي، یا مخ په مخ روغبړ کول دي، کله یا غیږ ورکول دي، د دېونه باید جدن پرهیز وکړي. دا هغه فکتورونه دي چې ناروغي د یو نه بل ته په ډېر اسانۍ سره انتقالولی شي. د قندوز د عامې روغتیا رئیس ډاکټر احسان الله فضلی وایي چې دوی د کووېډ 19 یا کرونا وایروس د مخنیوي لپاره لازم تدابیر نیولی دي. د دې د خاطر چې کچېرته خدای مکړه کومه مشکوکه پیښه راځي او یا بعضی کسان د قرنطین لاندې نیول کېږي، د هغې لپاره موږ د حوزوي شپخانې په چوکاټ کې چې سپینزر روغتون هغه شپخانه مو مکمله د دې تجرید وړ دپاره ځانګړې کړه. تر اوسه پورې موږ په قندوز کې کومه مثبته پیښه هم نه لرو، یوازې پرون موږ یو ناروغ قرنطین په قندوز کې د کووېډ 19 یا کرونا په وایروس د اخته کېدونکو مریضانو لپاره د سپینزر روغتون ځانګړی شوی دی، چې اوس مهال په کې یوازې یو مشکوک ناروغ تر قرنطین لاندې دی. ګلریم نیازمن، امریکا غږ آشنا ټلویزیون، قندوز.